بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. دنا خي من سر زيم لهذا لي او زيم زاهد ميرو خيل هذا يتم لنا نيو تفوز كوما جي جي توز دلا ازم خان خره بيركل اللي دله اخبارك زي يا رزي خو تشير ولهم زي رغو ما اخ خير ساي خبل جدا وجر اللي ده بدي اخبارك مرتب كل اللي دله يو درسلو زي مخكي تصوير رقله درسلو زي مخكي او غم سي مختصر شانتا او نو زهره خبره ده یو اجلاس صدارت کو کسې کولا وای کې ناس په زما په خیال او کابینه اجلاس غالبا درې سلور دي مخکې کابینه اجلاس زما په خیال خو دې نه دي د بوت په جمعرات په ورځ باندې اجلاس بالکل مخکې لیکل لی دلو د تیر ورځې د کته ته ویم نو د جون په میاشت کې سوپر ویلې ده جون کې منه لیدل خو زه چې مې راولې او بس غې نه پس بیا نه راولې غې نه پس بیا ما د اپل زلولې ده اوکي سوچ دي چرته نه راځي چې یاره زموږ نه ګران وزیر اعلی چرته راځي دا این په کتابونو کې د سوبي چیف اگزیکټیو اصل کې وزیر اعلی ده عمده که خبره باندې زه ډېر زپلې شوی وم چې ما دا ویلي چې چیف اگزیکټیو وزیر اعلی ده او په هغه وزیر اعلی خپه شوی چې ولې دا ویلي چې چیف اگزیکټیو وزیر اعلی ده تا به ویلی وی چې یار چې په اگزیکټیو ورډ شته دی نه مسله دا ده د قانون په کتابونو کې د صوبې مشر انتظامی مشر هغه وزیر اعلی دی خو دلته گورنر صاحب دی نن سبا لږ راځو چې دا گورنر څنګه دی او ولې دی او دا پکو نن زموږ موضوع هم دقه ده دا د جنوري د میاشت دریمه هفته وه په گورنر هاوس کې یو تقریب و او په هغې کې منګا اوریدل چې اعظم خان صاحب ډیر سټریټ فارورډ او ډیر تکړه کس د وزیر اعلی په حیثیت باندې دا ټاکنه شوې ده 22 یا 24 تاریخ ده جنوري نگران وزیر اعلی چې ما ولید را روانو او هله برداري تقریب لراله نو دا هله برداري په دې تقریب کې ما سره خوا کې د یو محکمې غټه محکمې یو انتظامی سیکرټری ناست وو ما ته وایي چې تا ته پته شته دی د وزیر اعلی چې کله مځي نو د ده په پروتوکول کې یو امبولینس خامخا ګرځي تا د وزیر اعلی پروتوکول ډېرو خلکو سره دا پروتوکول دی ټیک شو خو د وزیر اعلی سره دا پروتوکول مطلب دا کې چترال ته 50 کې لاړ شي هلته نه ورته امبولینس هلته ورته امبولینس سره ولاړي دا چې چترال کې د جاز د چرته ځي د سره به امبولینس ځي دا ضروري او بالکل ټیک شو سنا ساعت څه وشي بل څه وشي بل څه وشي دا غې د پاره دا غې د پاره خو دې کې یوازې دا نه چګین وزیر اعلی او که نور سنې تیل او سوزولو د پاره له دا وزیر اعلی نه علاوه که په دې کانوای کې سوکی دا سره سم انسیډنت وشي دا راځي بالکل نو دا غوې دا چرته کتلی دی وې د وزیر اعلی سره اوس دوه گاډي دي که چرته یو غاړه ناکامه کیږي چې بل دې کې جدي کې د دغه گنجایش نشته ده چې هغه د عمر د پیزات یا کالو نه سیوا شوه ده نگران وزیر اعلی ما چې کله د دې سو به سره مشه هم د غشن ظلم شوه له خاصه نه دا ظلم خو دا ظلم کیږي له حساب دې ته ظلم وي زه ما لګر دنه مخکې د سوامت سی بو نگران وزیر اعلی هغه ټیک ټاک خپل اختیارات استعمال کړ اختیارات استعمالول خو غي دومره اختیارات نه استعمالول سمره چې د حکومت استعمالي هغه نگرانو په دې کې خو څه شک نشته دا غي نه مخکې چې کوم پرویز دغه طارق پرویز مرحوم سه هغه چې ده ټیک شو خ ټیک ټاک وزیر اعلی خو مسله دغه دا و چې هغه چې ده د الیکشن نه بغیر نور اختیارات نه استعمالول استعمال کړی شمس الملک سه چې کوم هغه خ ټیک ټاک وزیر اعلی او خ ټیک ټاک دومره عمر کې هغه مو خو هغه داسې نه و شمس الملک عوامي پاتې شوی اوس چې موږ وګورو د خیبر پختونخوا دې وخت کې نگران وزیران چې کله نگران وزیره وګورو نو گورنر که په چرته مې افتتاح کوي نو د هغه ګس او خي اړخته کم از کم د اعظم خان د کابینې د څوارلسو نواله د شپاړسو پورې وزیران ولاړي دین هم سیوا شي صرف دو کسان درې کسان موږ د نخ کاری لحاظ صاحب یو حمایت الله صاحب بالکل نخ کاری او یو عبدالکریم کسوریا صاحب نه هغه کاری خیر ډېر داسې نخ کاری ما په کوم دوه فنکشن په اخري شي ویلي گورنر ما کور کړی یو چې کوم هغه جسټس ادا سابقا مسله دا چې امم لیدل ها او یو لکه مسعود شاه بچا دی
یس مسعود شاه بچا او دی دی ګور وزیر اعلی په خپل باندې او مسعود شاه بچا ٹھیک شو او عبدالکریم کسوریا صاحب شو ما جسټس صاحب شو دی ته دا پته ده چې رمن نگران یو له حساب نو دی دوه اختیارات نه استعمالي دا د آباد سره دی خو چې کوم د بل روډ د باړې د پاره کولاو شوې ده پاره کې عبدالحلیم قصوری او زکه ده ته زم چغي ګو ناستو تا جهات کړه په گورنر اوس کې پینک بسونه چې ورکول نو پاغي کې دغه زنانه نه نه خو خیر موجوده و چون کې دغه مشره ده کنه او دو زنانه ما پاغو روزیږي او سلمہ بیگم هم راغلی و هم راغلی و خدا چې کوم یاد کوم مسعود شاه بچا چرته کار نه شو او حمایت الله سے چرته کار نه هغه ته پته ده چې موږ نه ګران نیوز زموږ دا کار نه دی نه حساب الان کې د ټولو نه زیات ذمہواری چې دغه په حمایت الله سے حمایت الله سے باندې حمایت الله سے غیر ضروری طور باندې ځان نه راکړ الان کې پرون نه بلکې ما سره د جمعې په ورځ ملاو شو نو د جمعې په ورځ خبره مبر د بجټ و غیره مر سره وکړو نو ما ته په کیمرې را سره ما دی پروګرام ل ریکارډینګ کو مل چیرې وګورم یو کلیپ ته ریکارډ کوم نو غره ته ویل یاره لا بجټ هم فاینل کړی نه دی او زبر ته سوګي ما سینا چې ځکه مې خبره ده ته کوم چرته الټه نشي خلکو باندې بده ونه لګي نه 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 الټه نشي ځکه چې لامنګ یو سیس فاینل کړی نه دی دی وخت بجټ د تجاویز موډ کې دی نه هغه ولا شو نه دی خبر پښتونخوا کې نگران حکومت اصل کې خدای نگران حکومت خدا نگران حکومت نه دا پی ڈی ایم حکومت دا پیزو پاتو حکومت دی دا پی ڈی ایم د دې پر ډرایوینګ سیټ کې د ډرایور سره سیټ کې او د ډرایور پسې چې رقم د سلورو کسو سیټ دی پاره کې جی وای نه استه ده ټیک ده ټیک شو ډرایور سیټ کې د ډرایور سره سیټ کې د ډرایور نو روس ته سیټ کې روس ته سیټ کې به سوارلې دوه راسته فرنٹ نیولې له اسه فرنٹ به خې نیولې کم چې د خلکو فیورټ سیټونه هغه دوی نیولې په ورپسې چې کوم دا عوامي نیشنل پارټي د سلور وزیران ممبران دا وي دا غیر دی واکه ناس دی په کابینټ کې موجودګي په کې پیپل پارټي چې کوم دا اوی پینځه کسان ناس دي ټیک ده پیپل پارټي ستره نوا پیملن هم ناس دي د پیملن هم پینځه کسان د دې کابینټ کې ساري خو له هغه یو یو ګوره یو بګه جماعت اسلامي نشته یو بګه پی ټی آی نشته باقي ټول پارټي دی ورپسې چې کوم دا قومي وطن پارټي ده یو کس پکې دا ویم دی وایس چیرمن چې کوم هغه دا ویم است انر پیزو جماعتونو اتحادی حکومت دی او نگران خو بیا مونږ نه شو ویل د دې وجنا د دې نگران حکومت وزیرانو ته هم دا پته ده چې د اختیاراتو سرچشمه وزیر اعلی هاوس نه دی هغه گورنر هاوس دی تاسو ته پته ده د وزیر اعلی سره پروتوکول افیسرز ګرځي پروتوکول افیسرز دای دا د ټول نه د وزیر اعلی سره چې سخت ډیوټي د پروتوکول افیسر وي پروتوکول افیسر دا وی چې د دنه منخي میټینګ د دنه لپاره د وخت یون کول د میټینګ منټس تیارول د میټینګ لپاره اجنډا وغیرہ کرسی هر څه سټ کول دا د پروتوکول افیسر ذمہواری جلسو ملسو کې چې کوم نه تلاشی غستل د زین نه نه هغه بي سکیورټي افیسر زړه ته صرف سیماوس دنه نه یادو ما تا د وزیر لاهوس یو غټ افسر ویلې چې دلته دی وخت کې دوا یا درې پروتوکول چې کوم افیسرز دي ټول ورځ اسې ناستي ځکه چې د اعظم خان صاحب نه پخپله د چا سره ملاویږي نه د هغه سره د ملاوي دوه لسو کړی ګوره له صاحب دا خو دا هر څه په پری پلان باندې چې هغه راوستل اعظم خان صاحب نو دا خو په پری پلان باندې راوستل شو دغه د خوینو هر چا ته پته و چې یاره بیوروکریټ ته ظاهره خبره دغه عوامي نه دی نو هغه ته هم د کشانتي وسړی پکارو دغه نه مخکې کتا اوس ته پته ګوره محمود خان صاحب چې کوم دی هغه چې کله وزیر اعلی او نو هم د غلام علي صاحب گورنر و دغه په وخت کې دا گورنر و آو نو هغه ټیم کې چې د اختیارات او منبع او مرکز چې کوم هغه عمده دغه زه دی خلکو ته حیران یم له حساب مالا غلام علي صاحب خو هغه ته غریب ته ګناه نشته ما ته دی خلکو ته زه حیران یم دا خط علي مفتخ خلک دي قانون او دغه نه خبر دي ټیک دا د سکار کوي چې دا د لکه سړی چې پولیس تانه په ځای باندې سېنټرې دکان سېنټرې افسر تلاړ شي هغه ته ناستي چیرې ته مالا دا کارو کوي دا اف ای آر درج کړه ټیک شو د اختیارات او منبع او مرکز چې آئینی طور باندې هغه وزیر اعلی دی ٹھیک ده گورنر چې اس قسم سه حیثیت د فاټا د ختمې دون پس د گورنر او مغه شان حیثیت ته کم چې د پنجاب د گورنر دی او کم چې د سند د گورنر دی د بلوچستان گورنر لا ویل شي چې کې دې شي لګ اختیارات سره اول دا دوه گورنران چې د ډیر غټ اختیارات والو یو د خیبر پختونخوا والا یو د بلوچستان والا خو د خیبر پختونخوا پاور ډیر زیاتو
دغه وجه دا چې د سره ډیره غټه قبایلی علاقه وي فندونه مو سره خډیرو خ ټیک ټاک د پیګانو نو هم پیسې راتلې او دا بس ګل ګلوب په هلیکاپټرو کې به پیسې راتلې له هسه دا گورنری هغه وخت کې هغه گورنری و اوس څنګه تاسو پته ده چې قبایلی ځلې ختم شي دغه قبایلی هغه ټرایبل سیستم چې کوم نه ختم شوی دی ټیک شو قبایل په نوم باندې قبایلی خدا اوس د وزیر اعلی د لاندې دي ازلی دي ټیک ده کنه د اعظم خان سه په جورسډیکشن کې دارا زی اول ته ډیپټی کمشنران دي پی اګان چې نشته دي او نه ای پی ایچ ته اسسټنټ کمشنران او ډیپټی کمشنران دي نو د گورنر صاحب اختیار صرف هم دغه دي چې ډیر زیات نه زیات لاړ شي او د یونیورسټو چانسلر چونکې دي دا هم بدقسمتي ده زمونږ کنه نو یونیورسټو چانسلر د لحاظ سه نو اغال تلاړ شي هغه ټوپۍ واچي کوټ واچي او دا د غزيات نه زیات د کډیوټي هغه خطاب وکي اوس ته ماته د ویل هغه سب ډاکټر او مغل روان دي کلرک مغل روان دي عام سلیم روان دي تاجر مغل روان دي هغه ته وي زما دا کارو کا هغه ته وبشي ښه نو خلکو تم دا پته نشته لري هغه چې دغه د اختیاراتو مرکز نه دي اختیاراتو لرزو مونږ د نگران وزیر اعلی په بحث وکړو د کابینې پر ورځ یو درې وزیرانو په سیکرټریټ کې دریوانه یو زیاده سی ولاړو سلورم زوار له ما سلام دعا می سره وکړه به متل مل درته وی وزیر اعلی چرته ده او دریوانه د چیف سیکرټری او د فاینانس د امنز د ازي کې ولاړو ما ته لري درته وی وزیر اعلی چرته ده دریوانه په خندا شو ایستا څه خیال چې مونږ ولیزو ما ته دا دریوانه ما ته پته را په دریوانه کې دوه متعلق زویل شم چې دواو کې دریو کې تاسو دوست د گورنر هاوس نه رااله تاسو زیرو لګول اوس خپل دفتر نه رااله خدا را ته وای وزیر اعلی چرته ده او د وزیر اعلی ولې خپل اختیار نه استعمالي په ری کې چې کوم دریم کسو چا چې په گورنر هاوس کې زیرم نه ولګولې هغه ورځ باندې هغه را ته وای وی تاسو پته دي سرکاري افسر یو خاص نیچر وی د دو پروموشن د دو ټول نه غټه د جون د ریټایرمنت پورې د دو ایشو وی چې پروموشن ملو شي پروموشن ملو شي پروموشن مل تا ته خپل د سرکاري افسر سره دوه ټیمو کې ډېر غمی دا عوامو له حساب یو چې د دې ترکیو شي د ډېر رښتیا وي هغه ټیم کې او یو چې کله د ریټایرمنت کې میاش پاتې د بیا د سر رښتیا وي له حساب چې بس ټول دی جمعات کې جمعات کمیټې مشر او بیا مشر شي اوس ما تو ویل ملیر درته نه هم ته ډېر خپل خبره زماز لکه کم اس کم زه مطمئن کړم وی ګورم سرکاري نوکر چې کوم د نړۍ ټول غټه مسله ده چې دا به ترقی غواړي او دغه ترقی خاص پیمانی د لوم به وي کدا پی ایس یا ډی ایم جی راشي نو چې ډی سی ولګم به وي چې ډی جی شم به وي چې سیکرټری شم به وي چې چیف سیکرټری شم وی دا ټول پوینټونه چې کوم د اعظم خان په خپل وخت کې دا تیر کړی دي او دغه همیشه د خپل کولیګز او دغه سره دغه یو تاسلوي دغه اختیارات نه زیات په کورسی باندې د ناسته بس او دغه سره غټ بورډ خوخه دای کی په دې انر بورډ زما نوم راشي دا دغه غټ دغه ارمان چې په دې انر بورډ نه په دې کې زما نوم راشي چې دا د دې ډی سی پاتې شوی دا د دې مې کمی سیکرټری پاتې شوی تاسو خپل پته ده دا په سیکرټریټ کې او عام دغه دی ار دفتر کې بورډ لري بورډ لګی دی مزه د سرکاري افسر یو بورډ لګیدلی ما دا وایي چې کم سړی د چې دا حاضر ټو لومر جواب دی وی هغه د وزیر اعلی یا وزیر اعظم اعظم خان ته وزیر اعلی نه مخ کې رسل لیدلې نو او هغه د پخپل د وزیر اعلی ته افر وش هغه نه مخ کې وزارت وزیر داخله پاتې شوی له هغه دغه دنه درې دا غټ دا پوسټونو کې دا غټ پوسټ هغه دغه خدا وزیر اعلی غټ ته کنه نو چې هغه ځې ته ورسېد کنه نو ګربې او ته چې نور به ګره د اختیارات دا غره کې صرف ستاسو په بوډ نوم راځي ټیک ده اختیارات بس تاسو مخ مخ کور نه دي دا استعمالي د دې وجنه هغه صرف په بوډ نوم لیکلو لپاره اصلي هسه د کم صورت حال چې روان دی ګوره کو وزیر اعلی صاحب سره غیر منتخب خلک وي لکه دا اوس څنګه دي غیر منتخب دي خو غیر سیاسي
کده سره غیر سیاسی خلک وینو کې دیشی بیا وزیر اعلی صاحب ډیر اکټیو اغه ډیر احتیاط هم کوي دغه یو وجبل ده تاسو ته پته ده چې 15 پک میسج د دې حکومت کلس کالي او کشل کالي دا چې تیر شي د حکومت ډیر حالات چې دي د نه کیسې ما تخکاری د انټی کرپشن او د نه خډيري کیسې را کولا ویدل دي خلک په پیله ځلې چې نگران کې به دا خبره ووري ټیک شو زما د خپل راي ده کې دې شي غلطه خو چې کوم ما تخکاری آثار نو اخو ما ته د تخکاری ټیک ده اوس دې کې یو بل پوینټ له حساب مسله دا ده چې یوازې دا موږ او عامو خلکو ته نه محسوس کیږي چې گورنر راج دی په دې صوبه کې اوس دغه کومې پارټۍ چې ورسره شریکي دی هغې ته هم دا محسوس کیږي تاسو درې پیرې خطاب واورېده تاسو هغه شپې باندې خبره کړې وه چې ایم ال ولی خان صاحب تللی وو او خو ما درته ساده خبره دا وکړه دغه خبره زما لپاره ډېره اپیلینګ وه د وزیر اعلی هاوس کې هم چې د ده کوم هغه اټموسټ ایډمنسټریټیو پاورز دي که نه هغه هم دا نه استعمالوي دا ته چې کوم یاد دی یو خو یو د خپل اختیاراتو نه وتل دي یو ته سره د بلا ځایونو کې اختیارات دي هغه هم دا نه استعمالوي د هغې وجه بله ده که نه لحاسب ګوره لاندې که پوسټنګ ترانسفر راځي تاسو ته پته ده هغه هغې باندې هغه خپل خلاف زه نه یادوم زه درته ګوره د وزیر اعلی دی دغه سره ډسکشنري پاورز دي صوبدیدي اختیارات دي چې هغه هغه استعمالولی شي هغه هغه هم نه استعمالوي هغه استعمال کړي لحاظ صاحب هغه ورستلې وو چرسدې کې ابتدا وکړه که نه دغه یې پاور اوس واوره اوس موږ وویللې چې اختیارات گورنر استعمالوي تاسو شروع کړله ایم ال ولی خان په ډک محفل کې پاسېد وزیر اعظم ته ویي دا گورنر دی پویا کا دا راځي زما نه پاټۍ هغه ماتوي ماتولو کوشش کوي نن د نون لیگ ترجمان هم وړه زید اختیار ولی صاحب اختیار ولی صاحب وی ویلی چې په دې صوبه کې چا اختیارات دي گورنر دی گورنر او عملاً گورنر راج دی گورنر راج دی او دا هغه بل ورځ د دې خبرې نه مخکې ما سره خبره وکړله چې هغه ویللې زمنګ پاټۍ یعنی مرکزی هغه چې وزیر اعظم په خپل یو قسم له ټول اختیارات ورکړي دغه لا نو په بیا خو ټیک ته نو بیا سم ټیک شو ګیله سره زمنګ د پاکستان تحریک انصاف یو غټ سیاسي مشر خپل سیاسي جماعت وابستګي چې کله هغه کوله نو هغه د نون لیگ والا د مشرانو سره خبرې اترې وکړې هغې ورته ویل چې جي خفه کېږم خو دا صوبه موږ عملي توګه چاله ورکړې ده جی وای له نو بیا خو لحاظ صاحب وایي دا چا دا په خپله نو ګیله څه لکې ده بله نو بیا اختیار ولی صاحب د چا نه ګیله کوي موږ نه ګیله کوي چا نه ګیله کوي پیپل پارټي په خپل ځای ګیله مند ده ای پی ام ګیله مند نون لیگ هم ګیله مند ان پی خو ګوره ځکه هم ګیله مند ده لحاظ صاحب زه تاسو ته وایم یو خو تاسو ته پته ده چې د دې سیټ یو خو ګوره ان پی ظاهره خبره ده هغه هلته کولیشن پارټنر دی بالکل او امیر حیدر خان چې کوم دی هغه هلته دغه نه دی اغېستی عهدې نه ده اغېستی ټیک ده خو وزیر اعظم یې سپورټ کړی دی ټیک شو او ښه ټیک ټاک یې لکه سپورټ کړی دی ټیک شو او د هغې دا تم وه چې یاره کم از کم دلته به ګورنرشپ چې کوم دی هغه میلو شي مې ابتخار حسین شاه صاحب ته نو په کار وچو ته ملو شو اغه ته چونکی اغه گورنرشپ ملاو نه شو او کېدې شي چې مې ابتخار حسین چې کوم دی اغه کېدې شي گورنر وې نو بیا کېدې شي صورتحال د سینه ویل کده اوس چې څنګه دی زه اوس تاسو ته خبر وکړم د دې اختیاراتو استعمال د دې طریقې کار دا په خپل ځای باندې چې کوم کېدا اغه خو وشه هر وزیر راځي اغه ځیری لګي په گورنر اوس کې او هغه ته وایي چې داسې چل دی سیاسی مشران هم راضی نور هم راضی ما پخپلا د مسلم لیگ نون محمد علی شاه نومې دی د سی ان ڈبلیو منسٹر دی نگران د سوات سره تعلق دی مطلدار ته وایه ته میټنګس کوم ځی کې وی سیکرټریټ کې مال پریزنټیشن ته چاته ورکې وی گورنر ته مال وزیر اعلی ته ول یو یو سر اکثر وخت هم نه وزنه وزیر اعلی ته گورنر ته گورنر په پویږي یار چې په ساده پښتو کې دوی ول نه پوي بیا سي سي ان ڈبلیو د کومې محکمه ده سو ام پرزنټیشن ورته را دوی سي ان ڈبلیو د سمې محکمه ده اخ د پسندیدہ محکمه ده بیا بس کنه یار بیا پاره و پويږي په پاره و پويږي اوس پوي شو لنټر سمره په کار ده دغه سمره په کار ده ټیک شو پول سمره په کار ده دی باندې نه پی نه پدې خو پويږي خپل خبره واپس واه نه اسې کې ما چې کوم پرې پی نو د دې نه هغه په انګريزي کې او پاره باندې ټیکنیکلی خلک په نه پويږي اوس گورنر اوس چې موږ راشو چې گورنر اوس کې اختیار سر چشمه شه ده نو گورنر اوس خو سر کې موږ تخکر خو په عملی توګه د گورنر سره ګس او خیر لختم
د دوی په خپل منځ کې د اختیارات یو ټسل لې او هغه د اختیارات ټسل د دورانی صاحب او د لطف رحمان صاحب هم دی خیر خو گورنر اوس کې نه دی کنه نه نه ما دا نه دی ویلي ما خو دی و جنتا ته ویل چې گورنر نه لګره وو نو اختیارات د جی وای سره دی نو جی وای کې بیا چې چا سره اختیار دی ځین سره تاسو ته مو ویل چې پاره کې دورانی صاحب هم د اختیاراتو استعمال د کابینټ کې تا خپل پتره دوه درې وزیران دغه راست نه دی سوال نذیر صاحب د چوک دی د چا نام یې دی دبل چې کوم دی پی ان ڈی د منسٹر نومره نه ارش حمید شاه دا د چا نام یې دی د لطف رحمان صاحب لطف رحمان صاحب ټیک اوس وره لطف رحمان صاحب په خپل چې کوم دی په دې کې ناست دی اوس وره گورنر صاحب په خپل یو اختیارات په خپل استعمالي یو اختیارات دغه دو زمن استعمالي من خو دغه یو ګورو بل کوم ځکی تاکال والا مولانا مو سره غو ناستی کا ترخ ترخ کې ګرځي تاکال والا مولانا چا سره ناستی دغه سره ناستی نازم صاحب سره ناستی ګره نازم صاحب نه پس قبل زوی نه یاسه نه نازم صاحب نه علاوه گورنر صاحب ترخ کې ناستی ارزه کې ټیک ده کنه ما ده ته زکو او چغه ویلې ها صاحب خبره ده کوم چغه وی وی کرپشن شوی ده پی ټی آی په وخت کې او ما سره شل زره کاغذونه دی او څوک په اکشن نالي نو ما هغه ورس د سه بلواسته غوند کې دغه نه بلواسته ته ما ته پوسو کو کنه د سوشل میډیا په لارې چې مولانا صاحب تا هم جمعات پر خېده گورنر کې نه گورنر اوس کې نه سن استا سره کار دی چې ته دغلط نه استې کته دا پکې استعمال ده ته په کم حیثیت کې استعمال کته دی ایسی ته نه استې ته په کم حیثیت کې نه استې کته دغه زه روټي خوري په کم حیثیت کې خوري په کار خدام ده کنه ګوره دا خو چې ته یو ګوته بل چاته نه سره حساب نو سلو نه مونږ مرګره دی مولانا صاحب خسړې دی جواب نو ورکې مولانا ګانو کې دا یو کار خدای له حساب چې مثال په تور باندې لکه پی ټی آی د سیوا چې غیب مونږ ته برای راس کنسلې کولې اوس هم په ډېر خلک شته دی ټیک تا هغه کنسلې کوي برای راس ته په سوشل میډیا مولانا صاحب کې دا کال دی چې غیب په دلیل خبره کوي کم از کم مونږ مو سره غپ لګو خپکیږي نه گورنر صاحب هم چې دغه کوم دا سینې غټه د خپکیږي نه دا بل چې دا خپکیږي دا مخ سره نوټس ورکړي وزیر اعظم صاحب مخ سره نوټس ورکړي صاحب سب پر پوښتنې پروګرام دا سیګمنت زمون خدمت خو زه یو خبره سره دا پړاګه کوم چې د جنوري نه والا تر دې وخت کې د بجټ د تیاری په عمل کې د وزیر اعلی هاوس په ځای باندې گورنر هاوس په ټول عمل کې انوال نو بجټ کې څه کوي له حساب ته مده وای بجټ کې بس کوي زمنګ د اختیاراتو سرچشمه په کتابونو کې نگران وزیر اعلی اعظم خان دی خو د اختیاراتو سرچشمه گورنر هاوس دی زمنګ هر وزیر هر مشیر هر معاون خصوصي دا افتتاله هم د خپل وزیر اعلی له خلاصيب زیدسب خپل وزیر اعلی له نو د خپل گورنر درازي له حساب لکه تر کېتی بجټ خوسته نه کنه خپل گورنر لرازي او د هغه سره چې کوم دی کینی د هغه سره خبره اترې کوي د هغه نه مشوره اخلي او دا متوي خپل محکمه کې زدا سکیم راولم کستان به کسې نو هغه مراته نو له حساب زه هم د کته پوس کوم کنه چې سکیم راولم د الیکشن کمیشن اف پاکستان چې د او د پروته بنګیس کلی دي چرته تلې سو الیکشن کمیشن زدا و ما الیکشن کمیشن خو خپل دو بس دو سپه نوټیفیکیشن جاری کو بس ودو شو بیا دار نه پس دا غته نو په کار چې هغه دا وی چې ول خو ته سلورو مېشتو بجټ راوړې ټیک تا سلور مېشتو بجټ بل د ماته دا وای چې پغې کې خو کولاو لیکل شوې دي چې را د الیکشن کمیشن اکټ 2017 د لاندې چې دې نوې سکیم نشي چالو کوله ټیک ده ټیک ده کنه ټیک ده د مو ته ویلي چې ته نظر سانیم نشي کوله ټیک ده دا یو ته ویلي چې ته او کم جاری سکیمونه چې کم دی کم چې تکمیل کیږي هغه ته لګي پیسې ساتل شي اوکې ټیک ده نو اوس دا وایم چې نوې سکیم یو سړی راوسته نشي او هغه منزورول نشي نو بیا دا غینا پس کوم دا غیر قانوني کار کیږي مثال په تور او دا زی او دا گورنر سپ ته وی چې تاسو کوم پکې چون خپل سکیم په نو دې مطلب سره اوس به تا ته ویم ګور زبې داتو چې کی پروګرام ختميږي زمنګ د اختیاراتو سرچشمه د وزیر اعلی هاوس کور زمنګ د اختیاراتو سرچشمه دا وزیر اعلی هاوس نه دی په دې نگران حکومت کې د اختیاراتو سرچشمه گورنر هاوس دی زمنګ هر وزیر هر مشیر هر معاون خصوصي زی ال تاذیری کوي او ورتوي چې زه دا سکیم کوم تاسو کې پکاره بل واره زمنګ د نگران وزیر اعلی اعظم خان ابل اور د ځوانانو یو پروګرام په هغه کې دا غسر وزیران نو خو په کوم ځکه چې گورنر صاحب ناشتي
نو په هغه سره په هر تقریب کې چې کم دی غیر چا پر الله سعود ولس ناس او چې کومه کم ځوانو به کې غم د شپیتو کال ولې حاصل او د گورنر هاوس دا اختیارات صرف تر گورنر هاوس پورې نه دي محدود په ډرایوینګ سیټ باندې دی وخت کې جی واي په عملی توګه په نگران حکومت کې ناس دي او د گورنر سره په دې اختیاراتو کې کدا هغه زوی دو ځامن هغه ور سره ناس دي خو د اختیاراتو دی استعمال کې زمنګ سابقه وزیر اعلی دورانی صاحب او زمنګ د مولانا فضل الرحمن صاحب رور مولانا لطف الرحمن براه راست شریک دي څوک پوسټینګ ترانسفر کوي څوک د وزیرانو انتخاب کوي څوک د سکیمونو پرانسته او د سکیمونو منځ تاسو وایئ چې د صوبې سره د خلکو سره چې سره وان دي ظلم دا مهنګایي دار سنودا جی وای کوي زه ته ویم چې دا نگران حکومت کوي او ماده ته نگران حکومت ډیفاین کوي ټیک ده پروګرام روان دی رازو د وړې شاندمي روست ویلکم بیک ټو د شو زید صاحب زمونږ زما په خیال یا خو د بد ورځ وه یا د جمعرات ورځ وه په پولیس لاین کې د کاونټر ټریزم ډپارټمنټ ایس پی یو آفتاب کاشف آفتاب عباسی هغه یو پرس کانفرنس وکړه او په هغې کې هغه وویل چې موږ د پېښور په میرا متنۍ کې یو ټیررسټ چې کوم دی هغه د لوی اپریشن نه پس ووجلو او د هغوی دوه کسان زخمیان دي او پنځه کسان ورسره ټیررسټ ورته هغې وایي سر زه بیا وایم موږ ټیررسټ نه وایو دا یو عام شهري ولحاظ زه ته بیا وایم دا هغه وایي دا هغه ورته ویلي عام شهري ولحاظ عدالت نه دی ویلي چې دا ټیررسټ دی هغه وایي چې موږ دا کوو او پای کې یو ویشتلی شو خبرو رالی وشه خو دې ځای کې که دا لږ ودرو نو لارډ بایرن د انګریزي یو مشهور شاعر دی کوم چې د وردزورت او د ورسره د شلی د دې وخت کې پوینټ کوم ته چې رومانټیسیزم وایي نو هغه د شاهي خاندان متعلق څه شعرونه ویلي نو په هغې به هغه شعرونه غلط شعرونه په هغې به هغه فخر کو نو وروسته یو نقاد راغلی و هغه وویللی چې یو غلط کاری تا غلط کارم کړی دی او به په غلط کار باندې فخرم کې دې ته سرکشي ویلی هسه هغه ویلي چې دا د غلطۍ نه پس دا چې کوم ناقابلې مافي غلطي ده اون دا سرکشي ده له هسه کنه اوس به بیا جل تر راشم دا کس چې کله ویشتلې شو او را وستر او دا کاغذ نه راوړ کېده نو په بکتربن کې مخې ته ونیو او خپې او لاسونه دی ولا د ټیرونو او هغه ځایونو پورې وتړل او دای راوست او دلته راوست نو ما ته د ګاډي په بانټ ته تړلې وره وره بانټ هم نو په دا شیشه باندې نو کوم دا هم بانټ مخ ته چې کوم نو بکتر بند غ بانټ په بولا بانټ چی په یونی وو او د متنو په بازار راتاو کو راي وست خلکو ته خود کنه ما چې کله دا په دا وکړ نو ما ته یو وی چې تصویر ډیر خونو او دوی چې کوم د غختل چې خلکو نه یاره تر حق مال د متنې خلکو دومره خودکش او دومره دا سيزونه لیدلې دي لخکر او داسې نه دغه سړي خلکو ته څه ویلو له هسه زه اوس ویم دا دغه غټه خبره خلکو څه څه چلې کړو قتل کړو څه چلې کړو هر څو کو نو مې خدای غلا شنه ختم نه شوه واره اوس تا راوړو او تا صرف خلکو ته خدا او موټر کې مخ کې ناس ته او ویډیو م جوړې او رستو مو ګورې چې وګورای دغه ګاډي کې مې راوستو هغه راوستو دغه سره چې تا دا کوم عمل وکړو نو د پېښور پولیسو هغه لاین کلوز کا مطلب تڼۍ یې فوري طور راوغوښته د دې سیچو نوم و عمران الدین او هغه دا کار چې وکړ نو د دې کار په نتیجه کې هغه ته وویل چې تا غلط کار کړی دی عمران الدین هغه سیچو دا یې ورته نه دي ویلي چې غلط کار کړی هغه وایي دا ویډیو ولې وایرل شوې ها صاحب غلط کار هغه ته دا نه دي ویل شوی ورته ویډیو دی ولې جوړوله چې دا بیا وایرل کېږي دغه ته یې غلط ویلي دي ها صاحب هغه دا هغه سیچو دی چا چې د امیر تاکالینا په تاکال پولیس سټیشن کې کپڑے ویستلې به دي ویډیو هغه ته بیا وړه کړه نو بس ټیک ته بیا خو عادت وکنه له ها صاحب او دا هغه هغه چې د لری کېدو د پولیس نه جوډیشل کمیشن سفارش کړی چې دا دلته رکړی شي
نو څه چلو شو بیا به لری کله هسه بتاینات بتاینات اچ کله جیل کې ونو هغه وخت کې پولیس هسپتال کې پروت و سارو ما خام موت او خو ټیک ټاک وړي زړه به خړل دا ونی ولا شو سیستم پس خان دی له هسه دی خلکو پس خان دی دا اوس دې سیستم دو قسمه دی دې دې کې دا دوا دا تا دوانا نه خو کړی یو خدا دا چې تاسو ته په ځای سي بیا دی 2007-8 چې کله په دره کې د درې هغه وخت کې چې کوم خلکو د ټي ټي پي والا بالکل هغوی د اف سي والا کسانو سرونه کټ کړي او به په خپو په لت والل هغه یو اس پی صاحب او دغه سرو نو د درې سرو په واور وس هغه سره کړي د هغه سره چې کله دغه وشو نو هغه ټول دنیا زاید سي د 2007-8 کې شو بالکل او دغه غندنه وکړه خلکو نو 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 په 2023 کې خلک هغه یادې وې مکنه چې هغه ټیم کې ګوره هغه ټیم کې نه انګریزي کې چې نه فیسبوک دومره او نه هغه دومره د وحشت چې کله مثال ورکړې کیږي هغه یادې نه هغه یادې او اوس بدا یادې ګلې حاصل ما ته خو په لور سره دغه د انډیا فلم پارت کار کې دلې حاصل اوس ته تم دا نو یو د ستا انتحاد د هغه زی چې ته هم د هغه کس په شان چې کوم ته به تر ګیدل وته ته دا هغه پشان لګي هغه کار کې تا وګه څه تا وګه څه فرق پدې هغه خو له جزء قانون نه منم کنه تا خو د قانون وردی مو اچولا تا د قانون تنخوا مخلي د دې ریاست سره تا زموري مکړه ته به وجود ته لګي دا کار کې ګوره له هسه پور ځای څه مو سور اور لګ ساتره لرا کوم تا هل ته دا کار مو کو یو پیرم نشولا کنه زید سی دو پیرې شولې د دین مخ کې د 200 پیزه پیر مخ کې سسپند شوی دی ترازی مړ دې ترړ دې تارا اوس په بازار کې ګرځاو او تا راغې کو صرف دی خلک ټول ځکه چې تا ځان نه راوډي راټور جوړ کړو ما دا فلم هغه ژوندې سره تړلې ما نه دا فلم هغه ژوندې سره تړلې ما دا فلم نو میر شو راوډي راټور هغه ژوندې و هغه چې جیپ سره تړلې جیپ سره سړی و تړاو د جیپ سره چې کم دی راوستو هغه وکړو راي وستو خو مضبوطی وکاو دای د ما قصیزو کې چیرې راشه زم ګره د پیښور راوډي راټورې ما لاس عبدل راوډي تا ته پته ده کاسته وي کم چې د قانون نه بار وزي اصل کې راوډي و سوار دی ځب دوی ما خندا دادا چې دا امیر تا کلی په کیس کې سسپند شوی جوډیشل کمیشن د چ کم ده دغه وکا وی ویل چې دا لری کوي دای سسپند کو سسپند کېدو نه پاسې دا ونیو د نیولو نه پاسې دا په پولیس هسپتال کې ناستو خبره چې کوم دی بلا مزي چرچې به کولې او راته د دې نظام پاسې دوی مخند ادا وا درې مخند ادا وا چې دغه پولیس مشرانو لګیدل او بیا او یوازې دا پولیس والو نه لګیدل ته د عمران الدین مثال درکو ته دې نه مخکول دا نور دي ځاش په ګوې سې چوغان نه لاسې په دې په خور کې بدا او ډی روډي او ډی روډي وا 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 تا دا پته نه او زیات تر دا انډیا فلمونو او ټیک ټاک والا او دا تا دا پته نه چې دلته دا یک تو تانه سې چورال له او په فقیر آباد په تانه کې چې کم دې سړې وجو یا دې نه شي چوچا ته کو په خپل تانه کې وجو بالکل هم دا سیدا دا هغه سې چوچ په خپل پولیس لاین کې په ډیسپی گزار کړو اوس ته یو خبر کوم له هسه وړه غوند کی خبره سسپند شو بهتر نمبر خبر دا موږ تازه اوردو کې اوریدو چې په امریکای کې یو کس را پاسې د شل کسانې مړ کړو ټیک ده پولیس راغلو کوشش وکړ چې د ژوندې گرفتار شي هغه ژوندې نه گرفتارې دو مخپو یو وشته اوکې ټیک ده اوکې چونکی هغه پولیس ته پته و چې زموږ دا سیستم دومره مضبوط دی چې دلته موږ سزا ورکولې شو موږ ثبوتونه د خلاف جمع کولې شو نو هغه دا وکړو اول خو زه دا تاسو کوم له هسه چې یو سړی عدالت ته نه دی پېښ شوی عدالت نه دی ویلی چې دا دهشتګرد دی جی ټیک ده عدالت نه دی ویلی چې دا دهشتګرد دی او ته دا دهشتګرد دی دوی خبره دار ته پولیس مقابله وشو دا کم کار چې وشو نو دی خو هغه مقابله چې دا مشکوک کړه بالکل نه مقابله خو بیا وډو شوی نه دا او که مقابله شوی د نو مخ همیشه دا کتلی دي چې همیشه داغه مخالف پریک چی داغه په دې پولیسو کې مخه نه چل کیږي اوس وې مونږ کتلې دي نو دام نه دي شوی د پولیس متعلق د ټول نغټ شکایت سره دي نیولې کاسو ا رای وسته پلانګی دي ویشته مقابله وکړه نو بس ختم اصل کې دا ګوره د آسان حل دی کنه مثال ته قانون کې اغنه شي پروف کولې اغه ته سزا نشي ورکولې عدالت کې اغنه شي ثابتولې نو دا یو آسان حل ګوره اول خو خبره ده له لحاظ
چې دغه سړی مرګ چې کوم دی دا ماورای عدالت قتلو نو ایک تصدیق او هغه د شتګردو یا نو دا خبرستو عدالت ثابت دی زمونږ په دې ملک یو مسله بل ده لحاظه په ټوله دنیا کې مسله دا ده چې انوسنت انټل پروون ګیلټي یس سو پورې چې ثابت نه دی دلته یو مسله دلته مجرم دلته بل خبره دلته وی ګیلټي انټل پروون انوسنت یس یس ته بدنامي هغه پورې تر سو پورې تا ځان بې ګنا نه ثابت کړي او بې ګنا چې ځان ثابت کړي او اوس په حساب لري بار دنیا کې دا وایي چې هغه سړی پور هغه وخت پورې بې ګنا دی تر سو چې عدالت چي دی یا دې نه دي ثابت شوی چې هغه دی غلط دی نمبر یې خو ما چې د قتل چې کوم دی دا غلط کړی ماته وړه واقعیا راځي چې له هسه په مردان کې یو پولیس مقابله وړي را مشهور مقابله هغه سهار بانګونو نه چالو شوی او ماسخوتن یو لسو پورې مقابله چالو وا یو سړی ودنه پاره کې صفات غیور سه مرحوم چې کوم دی هغه هم پاره کې لګیدل او پاره هغه ورځو کې هغه ایس پی جی 400 دین راغله او الته یې سکارم نو خو بس راغله او مقابله لو پلار او ته چا ویل او چل تمه مسله ده او د 400 دین روډ په تاریخ کې دوه پیرې بنشي ولې حاصل یو پیر وای چې د باچا خان سه ستهری کو هغه د پاره د مردان 400 دین روډ بنشي او دویمه پیر په تاریخ کې دا او چې بی بی سی پاره استوریا نه کړو دا 1992 خبره کوم غدا مناف ولا یس عبدالمناف ولا لیاس سب ارشاد حسین سه هغه وخت کې ډی ای جی په مردان کې د شپې چې دی دا کس پولیس والا دغه کو ناول خو د سه کول چې ګیره ته لری کولا او به په ډاټسن پسې تړو کوشش کولو تړل نه پورا خو بس کوشش کو چې یار تړای او هغه راغه زه په خپل دغه موکي گوایم چې هغه سمره بدر دی پولیس والا ته ویل خپل کسان وته وته ویل چې ژوندیو مو سهار نه ټول پولیس والا په لړزان کړي وې تاسو دته اسم نشو ویلې اوس چې غمر شو تاسو د بیزتی کوي ولې بیزتی کوي دا دو بس دې اوس لاړ کنه ختم شو اوس الله پوه شه د کار پوه شه صحیح سی قانون د دې اجازه ورکړي نو ورکړي کنه نو هغه په عزت باندې ډاټ سن ته وخی جو ضابطه دې دا ورکړي اسم نو ورکړي انسانيت نو ورکړي الله تعالی اجازه نو ورکړي له هسه نو دا کم کار چې شوه دې ګوره کدا د شتګردو د دې نیولې وې پخپو دی وشته وی عدالت ته دی پیش کړه مون پولیس سره مرګری یو ٹھیک شو خو که دغه قسم کار کیږي او تمخه ته د خلک تړې د غشن تل حساب د دې ز په دې باندې یو خبر کوم عام خلک خو به سمونه کی کې دې شي دغه سمونه کی خو تاسو ته پته ده چې کم مخالفین خلک دی هغه بیا د خپل جواز ورشه نه هغه جواز مرشه او هغه چې بیا چې دی هغه د دې رد عمل مرزي له حساب او رد عمل چرای نو بیا زمونږ د ورونو په کې شهیدان کیږي له حساب روان ده پروگرام در خیمنز رازو دی وړی چند می رستو ویلکم بیک ٹو دی شو زید سیب دی لیڈنگ اسپتال کسی ایشو دا سو مسئلہ دا نیب امراغلی او سو مسئلہ مسئلہ شوی دا تحقیقات کول لنبی خویو دا الارج تا خلق جرنیلی اسپتال په توګه خورازی خو چې څوک هم راغلی زید صاحب ګیلې ته وړي دي پرون به زید صاحب تاسو مخې ته ویډیو هم تیره شوې وي په هغه ویډیو کې ډاکټر تا سړی ریکوست بار بار ورته کوي 400 دی والا وا ا او ویډیو 400 دی وا خدای 400 دی او انکوایری پکې شو خو خیر خبر خو مغه هغه کې زه هغه کې زه لږ باز دی ډاکټر سره زه لږ اګریم یم باز کې اوسره اګریم یم ګور لاسب زمونږ د خلکو یو عادت ته دا چې ایکس رې وباسي نو دا یې بوزي او مغه ډاکټر لا څوک چې وته چاو ته ایکس رې ویو کنو او مغه لې وی سي وې دا وګوره الان کې دا دغه کار نه دی ایکس رې چې ته وستل نو الته بر ریډیولوژیست ناشتي ٹھیک ده ته بر ریډیولوژیست ته لاړ شي ٹھیک ده د ریډیولوژي خپل ډاکټر یې کنه ٹھیک ده سپیشلایزیشن یې کړی هغه باغه دغه چې کوم دا ایکس رې هغه په شیشه کې و لګی بیا هغه هغه پلان د خپل په یو کاغذ بو سره ولګی د کشنو کاغذ باندې به اولی کی ریپورت ولیکي ار سب ولیکي د کې دا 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 مسله ده دا د سې د ایکس ری د شیشې ته قتل او دا خلکو له دوکه ورکول نو یو لحاظ باندې خو زه دا وایم چې د ډاکټر صاحب چې دا کوم خبره کړي د مثال په تور چې دا زما کار نه دی نو هغه ټیک دا خبره کړي دا ځکه چې هغه میډیکل افسر وو جست میډیکل افسر ٹھیک شو ٹھیک شو ستن والا او علاج لیکل او ایکس ری لیکل درد وه په کوم هسپتال په کوم هسپتال کې ریډیولوژیست بیا بس کی ګور په ټولو کې شته تقریبا زړه ته اوسه زما د کلی کټګری ډی هسپتال لري کې نشته هغه کې ګور او مسله بل ده له حساب ریډیولوژیست پوسټونو په ټولو کې شته پوسټ نه دی ایکس ری هوا تا لا
ارتوپیډیک لرالی هغه وشو سبقی پغه کې اوس ګوره دا مسله د بازي ارتوپیډیک خو بازي نن سبا چې دی لکه ډاکټر خو ډاکټر دی بیا هم کنه ځکه خو ته ویم کنه هغه نارمل پوزیشن کې خو هغه هغه کتلی شي نارمل پوزیشن کې نارمل فریکچر دی هغه کته ګوره فریکچر کته بیا هغه عام سړی مو ګوري نو هغه ته پته لګی ټیک شو خو پغه باندې یس اپینین چې کوم دی هغه یو بیل شه دی ټیک ته خو زما په خیال باندې انکار کول چې کوم دی دا د میډیکل ایتکس کوم دی اخلاقیات دغه خلاف دی دته په کار اجدای او طویل وی چیرې مثال په تور یا راشه زبه وګورم خو زما دا قتل به دومره ټیک نه مثال په تور پلانکی ډاکټر تلاټ شه هغه مریض ګایډ کړی وای ټیک شو بالکل صحیح چلو هغه باندې خو انکوایری نه سره تاسو کیسه ایشو ده دا یو ځای لاري چې شونه ده لحاظ سے د نیپ چې کوم کسان زما چې کوم سورس دی مثال په تور نیپ کې داغی مطابق لحاظ سے دی شاته دو وزیر لگانو صاحبانو ډیر بے تحاشا دس کارونه کړی دی لکه پرویز خټک صاحب او محمود خان صاحب اوکے لکه تاسو ته وړو کې مثال در کوم پبو اسپیټال کې 110 بیډونه دي ټیک ده 175 پکې کلاس 4 دي او شل سیټه لا د کلاس 4 خالی دي ټیک شو دا یو مثال برتی شوی سرپلس خلق بس راغلی لکه 110 بیډونو دا اسپیټال کې 110 مریضان راځي نه نه غم کې داخل شي کټول داخل شي ټول په بو داخل شي په بو داخل اسپیټال په تاریخ کې بچر تړک شي او نه زی او 175 پاره کې کلاس 4 دی او شل سیټ په کې لا خالی دی بالکل نو نه په ټول اسپیټالونو کې لحاظ سے اغي ګرځي او اغي اغه ورځ دا یو اعلان کړی ټول اسپیټالونو ته ویلي دي چې تاسو نن پس دا دواین ورکوي دواینو کې ډیر غټ غبن کیږي لګي پیسې لکه مثال په تور باندې تاسو ته ماغش پم ویلو چې هر شهري د پاره چې د 7 نواله 10 روپو پورې دغه د پاره د کال دوایانو حکومت مختص کوي په پیښور کې د ټول نغټ رقم چې د 27 ته د کشن په صوابای کې 27 ته مردان کې غالبا 27 ته باقي ټول وو 8 روپو کې پریوزي اوکي د کال نو اغي ګرځي په ټول هسپتالونو کې خدا ویل دي چې نن پس او پی ډي ته څوک راځي نو دغه به شناختی کارت نمبر لیکل کیږي او پی ډي پرچه باندې دویم دا ویل کېږي چې ډاکټر کم یو مریض ته د وی ورکې په کم چټ باندې پاغه باندې مم د مریض د شناختی کارت نمبر چې مونږ بیا تاسو کو دغه نه چیرې دا واقعي د دغه واقعي غست کنه دا غست نو اغي په دې سلسله کې لحاظ سے ایوب ټیچنګ هسپتال قاضي میډیکل کمپلیکس خاص کا د ایم ټی آی کم دي دا غټ هسپتالونه چې کم دي تدریسي ټیچنګ هسپتالونه نو دی کې ایوب ټیچنګ هسپتال یو کتو دا غي نه 50 کالو ریکارډ وغوښتو چې مونږ ته حاضر کې ریکارډ هغه غالبا چې سی واغست او سره اخلي د کشانتا بیا التا په نو قاضي میډیکل کمپلیکس کې د صورت حالو اغي یو درې ورځې مخکې چې کم دی سلو ورځې مخکې لیډینګ هسپتال ته یو نوټس ورکړو چې مونږ درځو مونږ ته بریپینګ راکې دا بریپینګ نه مخکې له حساب د نیپ د نوټس یو غټ کمال وکړو د کلونو نه سټریچر چې کم دی سټریچر او دا ویلچیر دا راغلی ونه وي او دا پرته وي ما سره فوټوګان هم شته ټیک دا خو چې کله نیپ نوټس راغی دی ټوله غا صفا کړی هغه زړې بس کباړه خو دی خو کړی په یو ورځ کې دا هسپتال درز کې صفایو شو نن دا غي بریپینګ وو د بریپینګ بارا کې ترجمان صاحب چې د هسپتال ترجمان هغه یو سټیټمنټ جاری کړل هغه دا خبره کوي چې مونږ هغه مطمئن کړو هغه ډیر مطمئن لاړل او ډیر خوشاله لاړل او ویل چې تاسو خو د مریضانو سم لاندې باندې ډیر خدمت کوي او دا خو ډیر پوره پوزیشن دی ټیک شو ډیر وی خوشاله لاړل زما چې کوم زرای او کوم چې هغه کې دن نه ناستو هغه مونږ ته ویل چې د یو دوه دوه بریپینګونو نه سن جوړیږي په ورځو نه والا لس ورځو کې ټول ریکارډ پکار دی د 50 کالو د دوایانو د دواینو د اغستلو مریض لم سمره ور کړی دي سمره برتیانیم کړی دي سمره تعمیرات روان دي ټیک شو د دې ټولو او لس ورځو کې وونه لس ورځو کې بل د نن نه پس په الارج کې سمره دواینې ورزی د به بارکوډي او دای مرته ویل چې ډاکټر بچ دې د دریو نه سه سیوا دواینې چاته نه لیکي پند بنه تړي دواینو او نو خو سختای سره د عمل درآمد شو خدا زما د سورس مطابق چې دغه خبره کوي چې دا کوم هسپتال له سمره دی کې مریضان دي نو په کار دي چې دی او 2000 روپۍ حکومت لګټلې د کال خو دغه به وجود د 5000 روپۍ د کال خوري نو هغه دا وایي چې په دې کې ډېر غند په دې ټولو هسپتالونو کې او مونږ ته د اطلاعات دي چې دې کې ډېر زیات غبن شوی دی په دې هسپتالونو کې وځي لارښ نه ټولو هسپتالونو یادي نو دا به نمبر روان دي د کی ټی ایچ ام او بیا د ایچ ایم سیم روان دي الته هم دا کوشش کوي انا خیمن صندوق قمره زید مرخیل سے ولہدری دی اجازه ترګی د الله پامان